کولی او زما د صحت ته پوسی کو نه دا غ ټولو شکریا دا کومه او الله سبحانه وتعالى دا ټول عزت من کی او الله دې دوی له اوچت مقام ورکی اعلی مقام دی ول الله په جنتونو کې ورکی چې زما ته پوسی کو زه الحمدلله بالکل روغ رمټ یم او الله سبحانه و تعالی دی منګه همیشه د صحت په جامه کې دغه شان پټ ساتي د همیشه د پاره او د مرګ پورې دی رب العالمین منګله روغ صحت راکي او په دنیا کې چې کمزي کې هم یو مسلمان ناروغ دی او بیمار دی الله دې هغه ټولو له روغ صحت ورکي او الله سبحانه وتعالی دې منګه د بیماریانو د آفتونو او د مصیبتونو دی الله منګه لري ساتي. په دې وخت کې او د نن سبا د حالاتو مطابق یو څو اهم نصیحتونه او یو څو اهم خبرې د خپلو قدرمنو سره نن سبا تاسو ته چې څنګه معلومات دي او ټوله دنیا په دغه یو موضوع کې مصروفه ده او هغه د دغه بیماری او د دغه وبا په باره کې کومه چې په دې ټول عالم باندې راغلې ده او د ټول عالم یې ولړزو او د ټول خلک یې ګډوډ کړو که هغه مسلمانان دي او که هغه غیر مسلم دي. خو د یو خبره یاد ساتئ چې منګه او په غیر مسلمو کې لوی فرق دی د ځمکې او د اسمان. زمونږ یو عقیده ده الحمدلله، زمونږ په الله باندې ایمان دی، زمونږ سره قرآن دی، زمونږ سره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبرې دي، زمونږ سره هغه څه دي چې هغه د دې غیر مسلمو سره د هغوی سره دغه نشتی. نو یو څو نصیحتونه ټولو ملګرو ته، قدرمنو وروڼو خویندو ته د زړه د کومي نه دا نصیحتونه دي او امید لرم چې تاسو به هم انشاءالله زړه ته کوزوئ. د ټولو نه اولنۍ خبره هغه دا ده او بار بار مونږه تکرار کړې ده چې زمونږ دا عقیده ده چې څه په تقدیر کې هغه به مونږ ته رارسي. حدیث کې دا راځي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده، واعلم ان ما اصابك لم يكن ليخطئك وما اخطاك لم يكن ليصيبك. دا خبره یاد ساته چې څه ته در ورسېدو دا تا نه اوړېدو ولا نو، او څه چې تا نه واوړېدو دا تا ته در رسېدو ولا نو. دا زمونږ عقیده ده، دغه زمونږ بنیاد دی چې تقدیر کې الله څه لیکلي هغه به مونږ ته رارسي، که هغه خوشحالي ده، که هغه غم دی، که هغه روغ صحت دی، که هغه بیماری ده، خو دا به مونږ ته رارسي ځکه چې په تقدیر کې څه دي هغه به ټولو انسانانو ته او چې څه الله لیکلي په تقدیر کې هماغه شان به کیږي. نو ټول نه اول خبره خدای دې ساتي مضبوط ایمان او یقین په تقدیر باندې چې څه الله لیکلي دي هغه به مونږ ته رارسي. او ورسره دا خبره یاد ساتي چې الله څه کوي په هغې کې خیر. که تاسو ته یاد ما یو قصه بیان کړې وه په یو بیان کې یو درس کې او تاسو به اورېدلې مې انشاءالله، چې د مصیبتونو په وخت کې ځان په دې جمله باندې عادت کوي په دې کې به خیر وي. دا ډېره یو ناشنا جمله ده او ډېر یعنی انسان ته پې صبر ملاویږي او دا زړه پی د انسان ټکور شي چې کله د باندې مصیبت راشي نو دا وایه دې کې به انشاءالله خیر وي. ما تاسو ته قصه بیان کړې وه د وزیر او د باچا، او تاسو ته به یاد دی انشاءالله یو باچا و او د هغه سره وزیر و. هغه وزیر دا عادت و چې څه به وشو بس هغه وزیر صاحب وایي په دې کې به خیر وي.
یو ورځ دی سلو چې د بادشاہ د لاس زخمی شو، د بادشاہ لاس زخمی شو، وزیر سیبوی دی کې بخیر د دې خبرې د لاسه بادشاہ له غوسه ورله چې زما لاس زخمی شو او دوی دی کې بخیر. نو سی چلی وکړو، هغه وزیر راواغستو جیل ته واچو، هغه وزیر جیل ته واچو، وی دا ډیر بې ادب وزیر دی، زما لاس زخمی شوی دی او دی وی جی دی کې بخیر. دا وزیر چې کله جیل ته اچو نو دی وزیر هم په دغه ټیم کې وی، وی دی جیل ته تلو کې به خیر. خیر باچا وزیر جیل ته واچو او باچا یوازې شو، بیا باچا لاړ ښکار له لاړ وته ښکار له. نو دا هغه د عادتو چې کله به ښکار له تو ځان سره به دا وزیر بو ښکار له، خو وزیر خو به جیل کو دی پر له دی ښکار له یوازې لاړ. باچا سی ښکار له تلو او په ناپوهۍ سره کوم حدود چې د ده باچایي و د هغې نه دی ووتو او د بل باچا او د بل مشر حدودو ته ور واوړېدو. هلته کسانو دی ونیو، د هغوی د عادتو چې څوک به هم ونیو نو هغه به بیا د خپلو بوتانو دپاره قرباني کوو حلالو به وي، دا د ده دپاره شو. بس دا باچای چې ونیو بوتو او حلاله وي، بس په دې کې یو آواز وکړو وي په ده باندې قرباني نه کېږي، لکه څنګه به قرباني نه کېږي، وي ده خو لاس زخمي دی. بس هغوی پرېښو باچا. باچا صاحب چې واپس را روانو نو په لاره کې دا سوچ کوو، هغه وزیر ویلي وو، هغه وزیر ویلي وو چې دې کې به خیر وي، ګوره زما لاس زخمي کېدو کې دا خیر و، که نن زما دا لاس برابر وي نو زه دوی حلالولم. خیر بیا لاړو واپس او هغه وزیر یې د جیل نه راوویستو، د هغې ډېر عزت وکړو او هغه وزیر ته یې دا ووي، وي زه خو په دې باندې پوه شوم چې زما په دې لاس زخمي کېدو کې خیر و، خو ستا چې کله چې ته ما جیل ته اچولې تا وي دې کې هم خیر دی، جیل ته تلو کې څه خیر دی؟ هغه وي جیل ته تلو کې دا خیر دی باچا صاحب، تا سره به نور کله ښکار له زه تلم، نو که دې پر له تا زه جیل ته نه وای اچولی نو زه درسره ښکار له تلم. نو کله چې هغوی ته ولیدي چې ستا لاس زخمي دی، ته یې قرباني نه کړې، ته یې حلال نه کړې، نو ته یې پرېښودې او زه یې حلالولم. نو ګوره دې جیل ته تلو کې هم زما دپاره خیر و، او ستا په دې لاس زخمي کېدو کې هم وي خیر و. زما تاسو ټولو ته دا نصیحت دی، په دې جمله باندې ځان عادت کوي او دا خبره همیشه کوي دې کې به خیر وي، الله چې څه کوي په دې کې خیر وي. الله سبحانه وتعالی یو کار هم د حکمت نه خالي نه دی، د الله په هر کار کې حکمت دی، که امتحان دی، که مصیبت راولي، که عذاب راولي، که فتنه راولي، که بیماری راولي، که روغ صحت ورکوي، که غریبي راولي، که مالداري راولي، الله چې څه هم راولي په هغې کې د الله سبحانه وتعالی یو لوی حکمت دی. کله دې انسانانو ته معلوم شي او ښکاره شي او کله ورته ښکاره نه شي، خو لازم نه ده چې موږ به د الله د کار حکمت المنو چې کله موږ ته د الله په کار کې حکمت ښکاره شي، نه ده، لازم نه ده. کله به موږ ته حکمت ښکاره شي او کله به ښکاره نه شي، خو په هر حال کې زموږ د ایمان دی چې د الله په هر کار کې حکمت دی. د هغې نه بعد به دویم خبرې له راځم، هغه ده دا ډېره اهمه خبره ده. بعض مولیان سیچل کوي او بعض عوام د توکل په الله باندې یقین او د هغې سره حفاظتي تدابیر د یو بل سره جنګوي، چیرې که اوس یو مسلمان ویني او هغه خولې ته هغه ماسک اچولی، یا لاسونو ته دستانی اچولی، یا د چا سره لاس نه میلاوئ، یا د سړي نه لرې ودرېږي، نو په ټکه پیدا فتوا ولګئ وي دې په الله باندې یقین نشتی او په الله باندې اعتماد نشتی. او بعض هغه دي لکه موږ افراط او تفرید ته موږ کې، یا د حد نه اوړو او یا کمی یو، نو بعض هغه دي په الله باندې یقین ساته او هیڅ حفاظت خپل مه کوه، او بعض هغه دي چې الله ته بالکل مکمل یېر دی او صرف د یېرې ژوند تېروي. ښه موته به څه کوو، دا خبره یاده ساتئ، موږ به اول خو په الله باندې مضبوط یقین ساتو، او دا خو موږ مسلمانان یو، زموږ د عقیده ده، زموږ د منهج دی چې الله به موږ ساتي انشاءالله د دې بیمارۍ نه او د دې وبا نه، او کوم چې بیماران دي انشاءالله الله به ولا روغ صحت ورکوي، او کوم چې په دې کې وفات شوي دي الله دې ولا د شهادت درجه ورکوي. د هغې سره دا اهمه نقطه ده یاد ساتي، د هغې سره سره موږ به حفاظتي تدابیر هم استعمالوو. حفاظت او حفاظت د خپل ځان حفاظت وکړي، د نورو مسلمانانو حفاظت وکړي، د نورو مسلمانانو حفاظت وکړي، یوازې ستا حفاظت نه دی. او دا خبرې چې کوم مولیان کوي دا چې په تقوا کې هم د الله او د الله د رسول نه مخکې کېږي،
دا غوی دا خبری پری دی چی نجی دا دا تقوی خلاف خبری دی و دا دا توکل خلاف خبری دی دا سی لزن نخبری دی تقوی گوره دا متقین و امام سوکو اگر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا طور نلوی پر ازگار انسان دا زمکی پا دی مخ بانی اگر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواله چی کلا یو کس را گئی او پا صحیح مسلم کی دا حدیث دی بلکہ امام نووی رحمه اللہ پا دی بانی بابم تللے چی چا بانی دا جدان بیماری دا اگر نبزان لری ساتی یو کس را گئی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر بیعت کو او پا اگر بانی جدان بیماری ہو جدان پخای و مشهور بیماری ہو او دا با دا اللہ پا حکم سر دا یو نبلت نقل کی دا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا کس سر دا لری نا بیعتو کو او دو توی انا قد بایعناک لا سو سر ملاو نکو حالا که دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا طریقه وا چی دا نارینو سر بے کلم بیاد کو نو لا سو سر ملاو او دا سر لا سو ملاو نکو و سوال دا دے ولی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا اللہ بانی یقین نو ولی پاکی تقوی نو ولی دا اگر پا اللہ بانی توکل نو زتا استداوی ما خپل حفاظتو کی دا خپل معاشری حفاظتو کی دا خپل قوم حفاظتو کی دا خپل ملک حفاظتو کی پا دیسی طریقی سر چی کل هم یو خو بغیر ضرورت د کورون نموزی دا حکومتونه چې سم کوي او څه اعلانونه هم کوي که هغه د سعودي عرب حکومت دی که هغه د پاکستان دی که هغه د افغانستان دی که هغه بل دی او که هغه بل دی دا ټول زما استا د صحت دپاره لګیا دي دا ټول زما استا د صحت دپاره لګیا دي زما استا د فایدې دپاره لګیا دي کور کې بند شه اوس ګوره لکه مثال کې حکومت اعلان وکړو په پاکستان کې چې تاسو کور کې دننه کینئ او بهر ته مروزی او دکان مکولاوه او سفر مکوه ستاسو څه خیال دی چې حکومت ته دې کې فایده ده نه په دې کې لوی نقصان دی د اربونو کربونو روپو او د ریالونو روزانه نقصانونه کیږي په دې چې کاروبارونه بند دي سفرونه بند دي خلک بهر ته نشي راوتی په دې کې ملک ته فایده نه ده نقصان دی خو هغه ستا د فایدې دپاره دا فیصله اخیستې ده چې ته په کور کې کینا کور کې کینا خپل ځان هم وساته او دغه شان خپل ملګري خپله معاشره دا هم وساته نن سبا به ما ورته لږه سخته تیره کړو کور کې ناسته ګرانه ده دې کې زه شک نشتی کور کې ناسته او کاروبارونه پرېښوده او بند کېناسته دا ژوند ډېر ګران دی خو دومره ده انشاءالله یو څو ورځې بعد د هر څه به برابر شي بیا به ما ورته یو بل سره کینو بیا به غم خادیانې کوو بیا به ملاقاتونه کوو بیا به د یو بل خواله زوره ځو بیا به کاروبارونه کوو بیا به تجارتونه کوو هر څه به بیا شتاټ شي خو که موږ ته په دې لږ وخت کې لږ صبر وکړو او خپل حفاظت وکړو خپل حفاظت او حفاظت بهر ته بې ضرورته مه وځئ مه وځئ بهر ته بې ضرورته او دغه شان که وځئ نو خپل حفاظت کوئ په لاره کوڅه کې د خلکو سره ملاقاتونه پرېږدئ دغه شان د یو بل دا جوختې جوختې غاړې ورکول څه وخته پورې بند کوي او بیا به انشاءالله چې کله الله سبحانه وتعالی دا وبا ختمه کړي او دا حالات الله برابر کړي بیا به یو بل له غاړې ورکوو بیا به یو بل سره سلامونه کوي یو بل سره به ګپ شپ لګو دغه شان د صفایي خیال ساتل په کار دي صفایي اسې زموږ په شریعت کې دا نیم ایمان دی طهور شطر الایمان نو زموږ په شریعت کې دا اسې نیم ایمان دی نو د صفایي خیال ساتل د خپلو بچو خیال ساتئ په خپلو بچو باندې زړه وسېځئ په خپلو بچو باندې زړه وسېځئ ګوره ته چې بې احتیاطي وکړې او الله وغواړي دا بیماري تا ته ولګي او بیا الله وغواړي ستا نه ستا د بچو ته ولګي ټولې کورنۍ ته ولګي نو ګوره ستا د لاپرواهۍ د لاسه هغه بیماري په ټولو باندې راشي د خپلو بچو خیال وکړئ د خپل ځان خیال وکړئ د خپلې معاشرې خیال وکړئ د خپل مور پلار خیال وکړئ نو حفاظت او حفاظت حفاظت او حفاظت دا څه د توکل خلاف خبرې نه دي په الله باندې به ځان سپارې په الله باندې به ځان سپارې سره د توکله به ته حفاظت هم کوې خپل یو صحابي راغی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم جومات ته اوښه ورسره وه نو هغه اوښې د دې جومات ترې دروازې سره ودروله او وایي په الله مې توکل کړی دی زه جومات ته ننوځم پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وایي وایي د دې اوښې دا خپه وتړه بیا په الله باندې توکل وکړه اسباب خو جوړ کړه کنه د توکل لپاره صرف دا چې ما په الله باندې توکل کړی دی بس نه ته اوښه وتړه خپله وتړه بیا الله ته وسپاره الله به خیال ساتي موتا به خپل حفاظت کوو چې څومره زما استا په وس کې دي او الله به موږ ساتي نو دا خبره
یاد ساتي. دغه شان نن سبا اکثر خلک په کورونو کې ناشتي او ډیر وخت په کور کې تیری، نو د قران تلاوت ډیر زیات کوي. د قران تلاوت او د قران تلاوت، د قران د تلاوت لپاره د ښکلي موقع ده. ګوره مبارکه میاشت روانه ده، روجه او روجه شهر القران. الله سبحانه وتعالى في القران كوي شهر رمضان الذي انزل فيه القران. د رمضان مياش اغا مياشته چی پدی کی الله سبحانه وتعالى قران نازل کړي، نو وسن شروع کی د قران تلاوت کوي، روجی ته ځان تیار کوي، نفلی روجی. ګوره اکثر ملګری په کورونو کې ناشتي، اکثر خلک په کورونو کې ناشتي، خمخ کې غوتا نفلی روجی نه نیوي، ځکه چې دغه یو باندې دی زکار لازم او ګرمي ده او زبار ته وزم. اوسته په کور کې ناشي، اوسته په کور کې ناشي، تاسو مشکل لري ولې نفلی روجی نه نیسي؟ دا اوس مو کړه چې موږ نفلی روجی ونیسو، ځان عادت کو، مخکې له دې چې رمضان د میاشت راشي، د رمضان د میاشت استقبال په نیکو اعمالو سره وکي، په تهجد سره وکي، دعاګانې غواړي په مخه چې الله سبحانه وتعالى د مصیبت او د وبا د ختم کړي. زما دعا ده د الله سبحانه وتعالى نه د دعا غواړم د ټولو مسلمانانو لپاره. الله سبحانه وتعالى دې په ټولو مسلمانانو باندې خپل خاص رحم وکړي. الله دې موږ ټول د دې بیمارۍ نه په امن او امان کې وساتي، او الله سبحانه وتعالى دې موږ د هر قسم مصیبت او آفت نه په امن او امان کې کړي. الله سبحانه وتعالى دې کوم چې بیماران شوي دي په مسلمانانو کې، الله دې د روغ صحت ورکړي، او الله سبحانه وتعالى زر تر زر خپل کورونو ته راواپس کړي، او کوم چې الله ساتلي دي الله دې ته وساتي، او الله دې هر مسلمان ملک هغه الله دې د دې فتنې نه، د دې امتحان نه، د دې مصیبت نه دې الله په امن او امان کې کړي. په آخره کې دا زما یو څو نصیحتي خبرې وي، او غټ مقصد پکې دا و، دوه مقصد زما ډېر غټ و. یو خدای چې اکثر ملګرو دا تپوس کو زما د صحت په باره کې، نو هغه له ما پیغام ورکو چې زه الحمدلله ښه یم، لږه ناروغتیا راغلې وه او اوس الحمدلله ډېر ښه یم. او دویمه خبره د دې لپاره چې دا بس ناپوهه او چې د دین په مسلو کې الله او د الله رسول له مخکې کېږي، هغوی د حفاظت او په الله باندې توکل د یو بل سره جنګوي. نه نه، موږ به په الله باندې توکل او یقین هم ساتو، او د هغې سره سره به موږ خپل خیال هم ساتو انشاءالله. په دې اخره کې که د چا سره څه سوالي یا څه مشارکۍ څه خبره چا سره وي، نو دلته کولی شي، چاته څه اشکالي، چاته څه مسئله، نو اجازت ته د سوال کولو سوال وکي. انشاءالله موږ به د خپل علم مطابق او د وس مطابق انشاءالله جواب ورکو. رب العالمین دې موږ ټول په خپل دین باندې پوه کړي. او کوم ملګري چې دلته دا سوال کوي د درس په باره کې، نو انشاءالله زما د اراده ده چې زه به په دې نږدې ورځو کې درس شروع کوم د تفسیر او د ترجمې، ځکه چې میاشت هم د رمضان را روانه ده او هغه شهر القرآن دی. نو انشاءالله زما اراده ده داسې والله دې وکړي چې زه داسې وکړم، او الله دې ما له طاقت راکړي. نو انشاءالله زه به د تفسیر او د ترجمې درس شروع کوم، کیدای شي د آخرني لسو سپارو، ځکه چې مکمل قرآن خو نه کېږي په دې لږ وخت کې. او زموږ خو دې کال له اراده وه چې زه به د ورځ د رجب د میاشت نه شروع کوم. هو کان امر الله قدرا مقدورا، انسان کله یو څه وغواړي او هغه شان په تقدیر کې نه وي، او الله بل څه غواړي. خیر، الله دې بیا موقع راولي، او بیا دې الله هغه ورځې راولي، او الله دې دا بیماری زر تر زره ختمه کړي. انشاءالله بیا به هغه درسونه ورسه شروع کوو، خو فی الحال به زه د تفسیر او د ترجمې انشاءالله کیدای شي د آخرني لسو سپارو درس په نږدې ورځو کې شروع کړم. او تاسو به ماته دعاګانې کوي، او زه به انشاءالله تاسو ته دعاګانې کوم، الله دې ټولو حفاظت وکړي. دا یو ورور سوال کړی دی،
یو کس خوب لیدلی دی چې الله راته پټکی تړي، د بې ځایه خوبونه دي ټو پالتو. او ما مخکې ما نه دې باره کې تپوسونه شیو چې ته څوک کسی یادو چې هغه دا خبره کوله چې الله ورته پټکی وتړو، الله په شا باندې په ملا باندې وټپو. ټول د اهل تصوف والا او د خزعبلات والا کارونه دي، الله یې موږ لري ساتي. سوال دا دی چې د منځنه بعد اجتماعي دعا، د فرض منځنه بعد او که د سنتونه بعد اجتماعي دعا دی باندې هیڅ دلیل نشته. اجتماعي دعا باندې هیڅ دلیل نشته که دا د فرض منځنه بعد او که دا د سنتونه بعد. دا یو ورور سوال کړی دی چې آیا ښځه کولی شي چې د خاوند نه طلاق واخلي؟ او شریعت کې خلع شتي، هغې ته خلع وایي چې کله د یو ښځې د خاوند سره ژوند نه تیریږي او دا د هغه نه د طلاق مطالبه وکړي، او د هغې دپاره یو وجه معقول وجه بیان کړي، نو بالکل چې خاوند بیا ازادوي نو ازادیږي په هغې سره. دا یو ورور ویلي دي چې ستاسو په لیدو باندې خوشحاله شو. زه هم ډېر خوشحالیږم چې تاسو سره دغه شان پروګرام کې مخامخ شم، او الله دې زر تر زره بیا دا حالات برابر کړي، انشاءالله بیا به خپل درسونه ورسه کوو. ښه، دا یو ورور سوال کړی چې د دې بیماری په دې ورځو کې کومه وظیفه ډېره غوره ده؟ زه اکثر چې زما نه څوک کوم ته پوسی کې د وظیفو باره کې صحیح د وظیفې ډېرې راغلي دي شریعت کې، خو زما یو وظیفه ډېره خوښه ده، هغه اکثر دې ملګرو ته ښیم، او هغه د تهجد د لمونځ دی. تهجد لمونځ چې سړی کوي د دې سحر منځنه لږ ساعت مخکې راپاسي، یو څو رکاته کوي او لاس اوچتوي او الله ته ژاړي یا په سجده کې، او الله ته ده وایي چې الله ما د دې شر نه په امن او امان کې ساته. هر مسلمان ته ساته ټوله ښکلې وظیفه ده. دغه شان د سحر اذکار، ماښام اذکار، فرض لمانځنه بعد اذکار او نور داسې ډېر اذکار دي چې بیا د تفصیل زیاتېږي، نو په دې باندې عمل کول پکار دي. دا بعض سوالونه داسې دي چې زه پرې نه پوهېږم، نو سوال کوشش کوي چې مختصر لیکي، مختصر سوال او واضح. د ورور سوال کړی دی چې سوالونه واضح نه دي. د ورور سوال کړی چې د شعبان په دې میاشت کې روجې نیوه، ثابت دي بالکل د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه. اخیری د رمضان نه مخکې، د رمضان نه یو ورځ مخکې یا دو ورځې مخکې روجې نیوه، د دې نه منع راغلې ده. هغې ته شکي روجې هم ویل کېږي. بعض خلک یې نیسي ویل شکي روجه ده، کېدی شي دا رمضان وي، د دغې نه منع راغلې ده. نور عام په شعبان کې روجې نیوه دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه ده. دا یو ملګری وایي چې د دوه درې کارونه کوشش کوم تا سره د رابطې، الله سبحانه وتعالی دې تا سره محبت وکړي، او کوم ملګري چې کوشش د رابطې کوي ما سره یا لار ورته نه جوړېږي، نو الله دې هغه ټولو ته د دې اجر ورکړي، او الله سبحانه وتعالی دې هغوی ته لار اسانه کړي. مشکل دا دی چې په هر دغه کې که واټساپ دی، که فیسبوک دی، که بل شی دی، که موبایل نمبر دی، په هغه باندې میسیج ډېر، ټلیفونونه ډېر زیات راځي، نو چا ته موقع میلاو شي چا ته میلاو نه شي، دا یې بخانه غواړم. او الله سبحانه وتعالی دي وکړي، زما خو دا ارمان دی چې الله سبحانه وتعالی داسې وخت راوړي چې زه دې ټولو ملګرو سره میلاو شم، د دوی سره کینم، د دوی سره خبرې اترې وکړم، نو الله دې هغه وخت راولي. دا یو ورور سوال کړی دی چې صلات التسبیح شتي که نه؟ ګوره، صلات التسبیح دې باره کې ما مخکې خبره کړې ده،
چې صلات التسبیح دي کې د علماو اختلاف دی. نو بعض محققین علما دا حدیثونه حسن درجه ته رسوي او بعض وی دا ضعیف دي. زما خپل ځاني زړه د هغه علماو په تحقیق باندې او کم څومره چې موږ لټون کړی نو هغه په دې باندې مطمئن دی چې د صلات التسبیح باره کې صحیح حدیث نشته. څومره حدیثونه چې راغلي او شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله نور لوی محققین علما دا فتوی ورکړي، شیخ ابن باز، شیخ ابن عثیمین او د سعودي عرب هیئت کبار العلماء هغه ټول دا فتوی ورکړي ده. نو زما خپل ځاني په دې زړه مطمئن دی چې صلات التسبیح په صحیح حدیثونو کې نشته. دا یو رور چې دی سوال کړی دی چې ډیر ملګري د جمعې د مانځه اهتمام نه کوي. ګوره کور کې ته او جومات بند شوی دی، د دې مطلب دا نه چې تا نه الله سبحانه وتعالی فرض ساقط کړو موز مه کوه. نه نه، یو ځای کې دا نه راغلي ته موز مه کوه، نه یې حکومت ویلي چې موز مه کوه. موز کوه په کور کې، کوه د جمعې سره یې کوه. ښه، کور کې ته ستا بچی دي، ښځه ده، جمعې سره یې کوه موز. ښځه دي تا پسې ودرېږي، بچی دي تا پسې ودرېږي، هېڅ خبره نه، دا ښکلې خبره ده. مور پلار د سر دي، هغوی دي ودرېږي. یا مثال کې بعض انډیوالان په دیرو کې اوسېږي، کمره کې مثال کې دوه انډیوالان دي، درې انډیوالان دي، جمعې سره مونځ کوو، جمعې د مانځه اجر به ته ملاوي. نو دا کوم ذکر راغلی دی صحیح ده چې حکومتونو خو دا ویلي چې جومات ته مه راځه، خو دا نه دي ویلي چې مونځ مه کوه. مونځ زما او ستا نه په یو حال کې هم نه ساقط کېږي. مونځ ګوره په یو حال کې هم نه ساقط کېږي. نو دا خبره یاد ساتي. په سجده کې وي جړاګانې شتي او دواګانې، دا خو ډېر عجیبه سوال دی چې په سجده کې سړی خپل الله ته نه جاړي، کوم ځای کې به وجاړي؟ او چې په سجده کې سړی دعا نه غواړي، په کوم ځای کې به وغواړي؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي اقرب ما یکون العبد من ربه وهو ساجد. بنده چې کله الله ته ډېر نږدې هغه د سجدې په حالات کې. نو بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دعاګانې ډېرې غواړي چې په سجده کې یو سړی الله ته نه جاړي، او په سجده کې یو سړی الله ته مینت او ظاهري نه کوي، او په سجده کې یو سړی دعاګانې نه غواړي، بل به کوم ځای چلته به دعاګانې وغواړي؟ نو سجده خو د دعاګانو ځای دی، سجده د دعاګانو ځای دی. بعضو ملګرو دا مشوره دلته کړې ده چې لفظي ترجمه د قرآن کریم وشي. نو زه ګورم انشاءالله یا به لس سپارې آخرنۍ ترجمه او تفسیر وکړو، او یا به انشاءالله د مکمل قرآن لفظي ترجمه او مختصر وضاحت به وکړو انشاءالله. دا بعضو ملګرو د دعاګانو درخواستې کړې دي، نو الله سبحانه وتعالی په ټولو باندې خپل رحم وکړي، او الله دې د ټولو ته مشکلات آسان کړي، خصوصا زمونږ کم ملګري او کم رونه چې په مسافرۍ کې دي، الله دې د هغوی په حال باندې خاص رحم وکړي، الله دې د هغوی رزق پراخه کړي، او الله سبحانه وتعالی دې په ډکو منګولو سره او په پراخه رزق سره روغ رمټ ته الله هغوی خپلو کورونو ته ورسوي. دا هغوی دپاره زما دا خاص دعا ده. ګوره چې د یو سړي سره سامان وي، د یو ورور سوال کړی، یو سړی سامان خرڅوي، هر قسمه سامان چې دی به زکات څنګه ورکوي؟ نو جواب دا دی چې ته به هغه کم سامان چې د سره دی، کم سامان چې تا سره دی، هغه به راجمه کې او هغه ریټ به پرې ولګې، کم ریټ باندې چې ته خرڅې هغه ریټ سره به حساب کې، او بیا به د هغې نه زکات وباسي. د عروضونه د زکات را وستو طریقه دا ده چې کم سامان تا سره دی هغه به په هغه ریټ سره حساب کې، کم ریټ سره چې ته خرڅې، او بیا به هغې نه زکات وباسي. ښه، دا یو ورور سوال کړی دی چې د ماسپښین د مانځه نه مخکې چې کوم سنت دي، دا څلور رکاته په یو ځای کول دي که نه دوه دوه رکاته دي؟ دواړه ثابت دي، دواړه ثابت دي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه. که ته څلور رکاته کې یو ځای، یعنی لنډه قاعده په کې وکړي، بیا پاسې دوه رکاته وکړي، بیا سلام ګرځي، دا هم جایز دي. او که څوک داسې وکړي چې دوه رکاته جدا وکړي، سلام وګرځي، بیا دوه رکاته کوي، نو دا هم جایز دي. په دې باب سوالونه باندې زه نه پوهېږم، نو خپه نه شئ مانه په دې باندې.
خاده یو ملګری سوال کړی دی چې دا درې رکعت ویتر چې مونږ کوو بیا په آخرنی رکعت کې دعای قنوت وایو، نو آیا دې دعای قنوت کې لاس اوچتول شته او کنه؟ دې کې اختیار دی انسان ته. ګوره دعا کې لاس اوچتول په هغه مقام کې چې هغه عام مقام وي د دعا، یو خو هغه ځای چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دعا کړي او لاس یې نه اوچت کړي، هلته مونږ دعا کوو لاس به نه اوچتو. خو د هغې نه علاوه دعا کې لاس اوچتول دا دعا د قبلېدو یو سبب دی. نو که یو سړی دعای قنوت کې لاس اوچت کړي ډېره ښه ده، او که دعای قنوت کې لاس اوچت نه کړي نو هم څه حرج پکې نشته. ښه، میسیج ډېرې زیاتې دي او ډېرې په تعدی سره بره روانې دي. اکثر ملګرو میسیج زه ونه یمه نو بیا خفه نه شي په دې باندې. دا بعض ملګري یو ملګرو دو سوال وکړو، ډېر ښکلی سوال یې وکړو. وایي مونږ ستا په نوم باندې صفحې کولو کړي دي په فیسبوک کې په یوټیوب کې او بیانونه پستانه شریک کړو، ډېره ښه خبره ده. خو صرف دومره ورسره دا لیکي چې څوک کوم زما په نوم باندې صفحه یا چینل چلوي او زما درسونه پکې نشر کوي، نو ډېر ښه کار دی او دین مخې ته بوزي. خو صرف دا ورسره لیکي چې دا رسمي نه ده، یعنی دا زم خپل نوم ورسره لیکي و دا زما ده او دا د ابو حسن نه ده، دا دغه رسمي چینل نه دی، دا دغه رسمي پاڼه نه ده چې زما غاړه ازادي کم سے کم او ستاسو غاړه هم ازادي. نو کله نا کله داسې چې یو نیم سړی زما په نوم باندې صفحه چلی او پای کې د اهل بدعو بیانات نشر کړي، د اهل بدعو درسونه پکې نشر کړي، هیڅ سره زما نه لګي، بلکې زه رد کوم. او ته زما په نوم باندې صفحه چلی او داسې شی پکې نشر کړي چې هغه شریعت موافق نه وي، نو د خلکو بیا د عوامو خصوصا بیا دا سوچ شي چې دا کسې ده نشر کړي دي، او خصوصا هغه عوام چې ما سره ډېر محبت کوي او لږ ټولو سره محبت کوي ابي عمل شروع کړي، دا دوی ویلي دي. نو ځکه دقه احتیاط پکې کوي او نور انشاءالله زما بیانات نشر کول او زما درسونه نشر کول. زه خو غواړم چې زما د بیانونه او زما د درسونه زما د لیکل دا خلک نشر کړي، هېڅ پته لګي چې الله د څه د لاسه مونږ بخښي. ښه، دا یو ورور سوال کړی په سجده کې په پښتو ژبه کې دعاګانې، د هغه وخت پورې انسان کولی شي چې د نورې د عربۍ د دعاګانې زده کړي. نو کوشش دا کوي چې د عربۍ د دعاګانې زده کړي، خصوصا کومې دعاګانې چې ثابت دي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه، هغه ډېرې برکتي دي. حالانکه سجده کې عامې دعاګانې هم جایز دي، نو دا وخت پورې که څوک پښتو کې دعا کوي انشاءالله څه حرج به پکې نه وي، جایز دي انشاءالله. د یو ورور سوال کړی چې ګړۍ په ګس لاس اچول څنګه دي. ګړۍ دي کې ما خپل یو موقف بیان کړی مسوق کې، کېدی شي تاسو اورېدلی. زما خو په ذهني زړه په دې مطمئن دی چې ګړۍ په ښي لاس اچول پکار دي،